السلام عليكم. دا په فیض آباد کې دم ځکه ده د کینګ هسپتال سره چې څنګه په دې پړ باندې اوسپنې پول دی هغې مچې را وړې او رایټ پکې دا مځکه ده 21154 فوټ او دا روډ دی او دا سره پول مځکه ده 7000 فرنټ دی او بیا شاته باقیان ولا ده ډېره ښکلې مځکه ده. دا پی ام لار ده دغه پی روډ دی هغه سیټ ته چې دی د کورونو سره دغه پی ام لار ده او دا پرنټ چې دی دا 7000 7500 فوټ مځکه چې ده دا جدا ورکو دا پرنټ ده که څوک یې په جمع ولي او شاته چې دی هغه بیا پلاټونه دي. دا 21154 فوټ مځکه ده. دا پی لار ده هغه کور پورې دا مځکه دا پی ام لار ده هغه سیټ پی ام لار ده او هغه دا ټول کینګ هسپتال او دغه ټول ځایونه دي دا په دې فیض آباد کې ده دا مځکه سو خزرات شوقینی زموږ سره رابطه کوئ.